पारा नंबर 20 सूरत अन्नमल आयत नंबर 67 सफ़ा 610 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أإنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا أوايها خلق شكافران دي أئذا كنا ترابا آيا شكلا منغشو خوري وآباؤنا أو زمن فلارنكا أئنا لمخرجون نبيابا منغا واپس جمدي كولشو لقد وعدنا بشكا وادشويوا هذا هم ددي خبري نحن ولا آباؤنا من او زمن پلارنک سرا من قبلو لڑوان دینا ان هذا ندادا خبرا الا مگر اساطير الاولين قصید مخکنو قل ورتو فرمایا سیرو فی الارض گردئی پس مکہ کی فانظروا بیا اگورئی کیف کانا جسنگشو عاقبت المجرمین انجام دا گناہگارانو ولا تحزن علیہم او تمغم جن کی گا پدئی باندی ولا تکن او مکی گتا فی ضیق فاتنگئی دزرکی مما یمکرون اغسنا دیچی کم مکر کئی ویقولون او دیوائی متى هذا الوعد كلبوي دغوادا إن كنتم صادقين فتاسو رشتنيي قل دورتو فرمايا عسى أن يكون شاید چی شویوی ردف لكم نزدی تاستا بعض الذي سنیحغ عذاب تستعجلون جتاسوی پجلدی غاڑی بسم الله الرحمن الرحيم مذکورہ رکو مبارکہ کی اللہ تبارک و تعالی دری خبری آغاز ذکر گئی یو د باس بعد الموت خبره یعنی د مرگ نپس یو بل زندگی را روانه ده د هغې عقیدې ته اشاره کوي او د کافرانو په هغه عقیده باندې اعتراضونه دي د هغې جواب الله تعالی نقل کوي دویم الله تبارک و تعالی خپل فضل او کرم په انسانانو ذکر کوي چې انسانان او خاص کر کافران په قرآن مجید باندې او په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې قسمه قسم شبهې او اعتراضونه کوي خو بیا هم د الله تعالی فضل او کرم دی چې الله تعالی په دې باندې عذاب زر نه راولي او دریم الله تبارک و تعالی د قرآن مجید ذکر کوي کہ قرآن مجید دغه ټول اختلافات ختم کړي دي د وحدانیت دعوت ورکړی دی چې ټول په یو کلمه باندې متفق شي اوله مسله هغه چې نن ذکر کېږي د باس بعد الموت ته کافران د دې خبرې نه منکر دي چې د دې ژوند نه بعد یو بله زندګي شته او الحمدلله د مسلمانانو دا عقیده ده چې زمونږ دا ژوند حقیقي ژوند نه دی او دا مرگ چې په انسان باندې راځي نو دا حقیقي مرگ نه دی ختمیدل نشته دا ختمیده نه دی او دا ژوند هغه همیشه نه دی بلکې د دې نه پس یو بله زندگی را روانه ده چې هغه همیشه زندگی ده او د ابد الآباد زندگی ده
او که هغه زندګۍ دپاره چا تیارې کړی نو همیشه دپاره د هغه ژوند دی، همیشه دپاره د هغه ځواني ده، همیشه دپاره د هغه نعمتونه دي، همیشه دپاره به هغه خوشحاله وي، تفریح کې به وي، او ړه ته به یو سکون او اطمینان، بدن ته به راحت هغه میلاوي. هغه نعمتونه دي چې هغه مونږ په ژبه باندې نشو بیانولی، مونږ په ذهن او په زړه کې د هغې تصور نشو راوستی، په غوږونو باندې هغه نعمتونه مونږ نشو اورېدی. حدیث مبارک کې راغلی دی چې الله تعالی خپلو نیکانو بندګانو ته داسې څیزونه تیار کړي دي چې هغه سترګو نه دي لیدلي، غوږونو نه دي اورېدلي، زړه کې د هغې سوچ هم نشي تېرېدی. الله دې تاسو مونږ ته نصیب کړي. کافران د هغې نه منکر دي، د هغې ته دا څیزونه نه میلاوېږي. دې زمانه کې ډېر زیات زمونږ مسلمانان وروڼه چې هغې ملحدین نه دي، یعنی کافران نه دي، خو لیکن د کافرانو د تبلیغ د وجه نه هغه متاثره دي، د دغه عقایدو نه متاثره دي، او غلطه سټډي او غلطه مطالعه او غلط ریسرچ کړی دی. قرآن مجید او حدیث مبارکه هغې نه دي کتلي، د هغې هم وایي دا زندګۍ نه پس چې انسان مړ شي بس ختم، معامله ختمه شوه، معامله ختمه نه شوه. اوس خو حقیقي معامله هغه شروع شو. کم سیز دپاره چې تیارې کېدو نو هغه سیز اوس شروع شو. لکه مثال په طور باندې یو کس دی او ټول کال دی لګیا دی او کالج، سکول، یونیورسټي یا مدرسه وی، او د امتحان ورځې چې راشي نو کتابونه ختم شي، خامخا کورس ختم شي، او امتحان به ورکوئ او دی وی بس ختم شو، بېغمه شو. ټول ټیچران به ټول مدرسین، معلمین، استادان هغوی به ورپورې خاندي، مور او پلار به ورپورې خاندي، غوسه کېږي به ورته چې ته خو قمقل یې. معامله خو اوس شروع شوه، د نن ورځې دپاره خو دا دومره خواري تا کوله. اوس پته امتحان ورکې نه چې هغې کې کامیاب شي نو بیا به چې کوم دی نو ته نتیجه خیز زندګي به دې وي، او وروستو به بیا به ته په دې باندې مزې کوې. نو دکه شانتي زمونږ دا ژوند دا خو امتحان دی. کله چې انسان مړ شي نو معامله ختمه نه شوه، اوس معامله شروع شو. اوس د ده باقاعده د هغه تیر شوي ژوند، د هغه حال، د هغه څومره قال او حال او حالات چې په ده باندې تیر شوي دي هغه ټول به ورته اوس باقاعده میلاویږي. خو کافران هغه دا خبرې نه مني او د دې نه منکر دي. زمونږ ډېر مسلمانان وروڼه چې هغوی قرآن او حدیث نه ناخبره دي، هغوی هم په دغه ګنده سوچ باندې دي او ډېر باقاعده وایي چې یاره دا انسان اول مګرمچ و، بیا چې کوم دی نو مار شو، بیا لړم شو، بیا ګډه شوه، بیا انسان شو. دا فضول خبرې، دا نه عقل مني او نه نقل مني، نه قرآن او حدیث مني او نه عقل مني. انسان څه شی و؟ الله تبارک وتعالی قرآن مجید کې ذکر کړی دي. الله تعالی فرمایي بین الصلب والترائب، ته د مور سره وي او د پلار په ملا کې وي. الله تبارک وتعالی په یو مخصوصه طریقه باندې، په ناشنا او عجیبه طریقه باندې د دې دنیا ته راوستي. لم یکن شیئا مذکورا، ستا مخکې ذکر نه و، د مخکې مار او لړم او شادو او دا څیزونه نه وي. لم یکن شیئا مذکورا، هېڅ ذکر ستا نه و. قد خلقتک من قبل ولم تک شیئا، قرآن مجید کې دا بار بار ذکر کړي چې مخکې ته اسم نه وي او اوس پیدا شوي، او بیا به یو وخت تا باندې راشي ختم به شي، او بیا به ابدالآباد دپاره جمع کېږي، ابدالآباد دپاره. او دی څه وایي اول چې کوم دی لړم و، بیا مار شو، بیا شادو شو، بیا انسان شو، آخر کې به بیا دغه شی شي، دا جوسه ختمه شي، دا روح وایي بیا شادو ته لاړ شي او دې ته لاړ شي او دې ته لاړ شي. چې ښه انسان وي نو ښه ځناور ته لاړ شي، چې بد انسان وي بد ځناور ته لاړ شي. دا ټول فضول خبرې دي، دا ټول فضول خبرې دي. ما ته یو کس وایي ما په دې ډېر ریسرچ کړی دی، دا د ساینس خبرې وایي رښتیا دي. دا ساینس ټولې رښتیا دي، د ساینس ټولې رښتیا دي. کوې چې ټولې رښتیا دي خدا دروغ دي، او کوې غلطې پکې شته خو بیا زما خبره ته ومنله. که ته وایې ټولې رښتیا دي نو دا خبره ستا دروغ ده. ولې؟ ځکه ساینس مخکې وي دنیا باسې مسطحه ده، سړی پرې تلی شي، چې څومره لرې پورې تلی شي. اوس وایي نه ګول مخکې وي نور تاویږي دنیا ولاړه ده، اوس وایي دنیا تاویږي نور ولاړ ده. پته نه لګي چې چا ومنو. دا قرآن او حدیث چې کومې خبرې ویلي دي په یوه خبره باندې ولاړ دي، ای په یوه خبره باندې باقاعده کلک ولاړ دي. پخوا به خلکو وي چې یاره دا جنتونه کم ځای کې دي، اوس ساینس هم ومنله چې جنتونه شته. پخواني ساینس نه منله، وایي دا جنتونو نه مراد وایي چې کوم دی ښې ښې باغیچې دي،
لوی لوی خلق پاتې شوي په دې باندې دوکه شوي دي وي جنتونه نشته کوم ځای به دومره لوی جنت پیدا شي چې یو انسان ته به لس چنده دنیا عمره جنت میلاو شي دا به څنګه کېږي دا نشته د دې نه مراد چې کوم دی نو باغونه دي د سوات او د مري باغونه دي دا باقاعده لوی کتابونو کې به لیکل ډېرو غټو خلکو پې دوکه خوړلې وه اوس ټول ومنه چې نه شته باقاعده د دې وجود شته نو پخواني ساینس ډېرې خبرې غلطې وي اوس چې کوم دی نو پخواني ساینس دا وي چې یاره د سپوږمۍ ته څوک نه شي تللی ځکه بره د اور یو دایره ده اور نه تېرېدی نشي اوس دا دې ورخیږي پخواني ساینس نه منه نو دا خبرې باقاعده د ساینس خبرې یقیني نه دي د ساینس هغه خبرې یقیني د قرآن او د حدیث مطابق دي کومه خبره د قرآن او د حدیث مخالف ته هغه خود به خود غلطه ده او په خپله باندې هم غلطي باقاعده ثابتوي د نن نه 15 کاله مخکې لاړ شه وړوکی موبایل دی اوس غټ موبایل رالو وړوکی موبایل د سره رک شو ساینس خپله غلطي ومنله چې 15 کاله مخکې مونږ ډېر رستو او هغه موبایل غلط و هغې کې اسم نه و ٹھیک شو جي 10 کاله بعد به بیا وایو دا موبایل هم غلط و 10 کاله بعد نو ساینس په خپله دا غلطي مني لګیا دی چې هغه جدید شی راځي نو قدیم په خپله باندې غلطیږي یاره هغې کې دا شی نو هغې کې دا شی نو هغې کې دا شی نو نو معنا څه چې نو خو دا خو وایي نه چې غلط و خو دا خو باقاعده د دی مقصد دی چې مخکې څیزونه چې څومره مو نه غلط و اوس چې نوي کوم څیزونه راځي نو خلک په خپله باندې مجبوره دي نو ساینس هره ورځ دومره ترقۍ طرف ته روان دی یا زړې خبرې په خپله باندې دی غلطېږي قرآن مجید ناشنا کتاب دی آدم علیه السلام چې پیدا شوی همدغه شانتې خوله یې وه همدغه شانتې غاښونه وي همدغه شانتې ږیرې وه قرآن مجید چې کومې خبرې کړې وي قیامت به راشي به غلطه نه شي جنت ته به د انسان لاړ شي همدغه انسان به وي چېرته به دا تاسو ونه وایي چېرته حدیث کې راله چې آدم علیه السلام انسان الله پیدا کړی و هغه غلط انسان و د هغه شکل داسې نو پکار داسې پکار اوس یې بدلو غاښونه چې کوم دی نو داسې نو پکار داسې نه اول کې الله تعالی سوي لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم انسان ما خشته پیدا کړم دغه انسان به تر قیامته پورې وي په جنت کې به د ساینس خبره غلطېدی شي د قرآن او د حدیث خبره قیامت څه جنت او جهنم ته هم انسان لاړ شي هغه خبره نشي غلطېدی هغې کې غلطي نشي راتلی دا د انسان د ذهن کتاب نه دی دا د الله د ذهن کتاب دی الله تعالی فرمایي دی په دې خطا دي دی سوی د مونږ پلار او نیکه سره دا خبرې شوي وي دا مخکینی واقعات دي سټوریانې دي او بس دا چې کوم دی نو مونږ صرف اورو الله تعالی فرمایي وګورئ مجرمانو مخکې داسې خبرې کړې او نبی علیه السلام ته وایي په دې خفه کېږه مه سینه مه تنګوه او دی چې دا خبرې کوي نو دی وایي چې زر دی دا خبرې مونږ ته ښکاره شي الله تعالی فرمایي دا به ووینئ دا به ووینئ په دلیلونو باندې الله تعالی دا خبره ثابتولی چې دی دلیل دی او دی دلیل دی او دی دلیل دی هغه اسانه وه الله تعالی څو ځله ذکر کړی دی الله تعالی فرمایي دا انسان دا فصل پیدا کی فصل هغه باقاعده رالوی شي وکري او بیا الله تعالی رالوی کی بیا وریبي بیا وشي بیا وریبي بیا وشي بیا وریبي بیا وشي شاوتل څلور پنځه ځله هغه چې کوم دی نو کېږي دغه شانتې نور څومره بوټي دي د هغې تخم پاتې شي بیا ورواچي بیا رازرغون شي بیا ورواچي بیا رازرغون شي بیا ورواچي بیا دغه شان د انسان هم د انسان هم الله تعالی تخم پرېږدي دا باقاعده اوس ساینس هم مني چې ټول انسان به خاورې شي سپینل کارټ یې وایي نه خاورې کېږي دا سیل دی دا پاتې دی همدغه سیل الله پرېښی دی دا تخم الله پرېښی دی بس دې ته به الله تعالی د قیامت په ورځ باندې آواز وکړي باران به پې وشي دا به بیا انسان را پیدا شي دا باقاعده ثابتې خبرې دي خو الله دا نرۍ خبرې او دا واړه دلایل د عقل نه ذکر کوي الله وایي وبې ویني الله اسانه خبره کوي چې څوک منکر دی وبې ویني وبې ویني چې یاره کوم ځای کې دي او څنګه دي په بهرحال دا زموږ عقیده ده او ډېره بهترینه عقیده ده او دا عقیده دا الله تعالی مسلمانانو دپاره د خوشحالۍ یو سبب دی ځکه یو انسان ټول عمر عبادت کوي ټول عمر ځان ستړی کوي او ټول عمر الله راضي کوي او بیا د هغې څه نتیجه نه وي دی به خامخا خفه وي دی به خامخا هغه چې کوم دی نو خفه وي نه الله تعالی وایي د دې نتیجه شته دا د عمر په دې دنیا کې تیر کو او تکلیف دې تیر کو ټول عمر دې زه راضي کمه اوس به چې کوم دی د دې نتیجه ته مومي خو لیکن لږ صبر وکړه آخرت والا زندګۍ کې به درته مزې میلاوېږي الله دې موږ ته نصیب وفرمایي وقال الذین کفروا وایي هغه کسان چې کافران دي ایذا کنا ترابا آیا چې څومږه خاورې و آباؤنا زموږ پلاران هم ائنا لمخرجون نو آیا موږ به واپس را پاسولی شو لقد وعدنا هذا بېشکه واده شوي وه د دې خبرې نحنو ولا آباؤنا موږ او زموږ پلار نیکه سره من قبل وړاندې د دې نه
ان هذا الا اساطیر الاولین ندی دا مگر قصې د مخکینو قلت ورته فرمایا سیرو فی الارض وګرځئ په ځمکه کې فانظروا ګورئ کیف کان څنګه دی عاقبت المجرمین انجام د ګناهګارو ولا تحزن علیهم تمغم جن کېږه په دې باندې ولا تکن او مکېږه فی ضیق د زړه په تنګۍ کې مما یمکرون دی چې کوم مکر کوي ویقولون دی وای متى هذا الوعد کله به وي دا وعده د آخرت ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی قلت ورته فرمایا عسى ان یکون شاید چې شوي وي ردف لکم نږدې تاسو ته بعض الذي بعضې هغه عذاب او قیامت تستعجلون چې تاسو یې زر غواړئ. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین.